السلام علیکم ګرانو کتونکو. نن به موږ ستاسو وړاندې د مینګورې یو ډېر خاص ډش جوړو. څنګه چې د پاکستان نورو ځایونو کې پلاو یا بریاني خوړلی کېږي ډېر زیات شوق سره، همدغه رنګه په مینګوره یا سوات ډېرو علاقو کې چوکان یا ورجلې دا ډېر زیات خلک په شوق سره تیاری او خوري. نو دې دپاره چې کوم روجې استعمالیږي هغه به موږ تاسو ته وښایو. دغه شانتې روجې وي. دو روجو ته بیګمې روجې وایي او دا همغلته پیدا کېږي. د دې هسټري څه دغه شانتې ده چې پرنسس بیګم بلقیس په 1949 کې کله افغانستان ته تللې وه، نو هغلته نه هغې ځان سره د دې روجو تخم راوړی او دلته کې بیا وکرلې. نو هغې نه پس بیا دغه فصل یا دا روجې سوات ویلي کې ډېر زیات پیدا کېدل شروع شول. نه صرف سوات بلکې څومره چې زموږ پښتانه دي هغې ټول دې سره فیملیر دي او ډېر زیات مینې سره دا ډش تیاری او انجوای کوي. نو روجو نه علاوه دې کې چې کوم چیزونه استعمالیږي هغه به موږ تاسو ته وښایو. دلته موږ تقریبا نیم کیلو بیګمې روجې راخیستې دي او دا موږ ښې طریقې سره صفا کړي او بیا موږ اوبو کې کېښودلې او اوس دا لږ سایز کې غټې شولې ځکه چې نرمې شوې. ورجلې یا چوکان روجې جوړولو کې ډېر زیات شیزونه موږ له نه دي پکار. یو څو ساګ یا سبزي به موږ له پکارېږي. دلته موږ راخیستې دی دا ګندانه یا چایوس چې ورته وایي هغه دي موږ چاپ کړي دي. او دا پارسلې ده، که پارسلې نه وي نو دنیا یا دا څه شی استعمالیدلی شي. شرشمو ساګ دي هم موږ کټ کړي دي. او دا شرشمو چې کومه ویرایټي ده دا د نارمل شرشمو په شان ډېر زیات تریخ نه دی، دا چاینیز ټایپ والا ویرایټي ده. او دې نه علاوه موږ پالک راخیستې دي. او که تاسو خپل وطن کې اوسېږئ نو بیا پکار دی چې تاسو خپل وطن والا پالک استعمال کړئ، شفتل او ساګ استعمال کړئ. او هغلته چې د چا پټي وي نو هغه خپلو پټو کې یو وایلډ پیاز پیدا کېږي، هغه هم د دې یو خاص انګریډینټ دی، هغه پیاز دی پکې واچوي. خو موږ هغه پیاز ریپلیسمنټ چایوز یا ګندانې سره کړی دی. نو ګندانه خو هر ځای کې اسانه سره پیدا کېږي. دې نه علاوه به موږ سیزنینګ کوو لږ شان مالګې سره او بیا به ورله چې کله دا روجې تیارې شي یعنې دا روجې او سبزیانې پخې شي بیا به دې له موږ کوکینګ آیل کې یا دیسي غوړو کې تړکه ورکوو پیازو سره. نو دې کې څه ډېر زیات شیزونه نه استعمالیږي څنګه چې موږ نور شیزونو کې استعمالو. نو اوس به موږ خپل ډش جوړولو شروع کړو. یو لوښی موږ راواخیستو، هغې کې به موږ پالک واچو، شرشم به پکې واچو، پارسلې به واچو، دانه به واچو او بیګمې روجې کومې چې موږ اوبو کې سوک کړي دي دا پکې واچو. او چې موږ له څومره اوبو ضرورت دی هغه به هم په دې کې واچو. اوس دې کې موږ نوره هیڅ نه اچوو، مالګه هم پکې نه اچوو. چې کله دا ښه جوش شي او نرم شي پاخه شي نو بیا به هله موږ دې کې مالګه واچوو ځکه چې مالګې پته نه لګي داسې نه چې کمه یا زیاته شي. کمه خو خیر ده خو چې زیاته شي نو بیا به مسله جوړه شي. نو که دې کې موږ له نوره هم اوبو ضرورت وي هغه به هم پکې واچو. او دا به موږ پریشر کوک نه کوو، دا به موږ نارمل طریقې سره بوایل کوو. نو چې دا بوایل شي بیا موږ تاسو ته وښایو. زموږ روجې او سبزیانې پخې شولې، دې کې موږ مالګه واچوله او اوس به موږ دې دپاره یو تړکه تیارو. دلته موږ یو فرایینګ پین کې لږ شان کوکینګ آیل راواخیستل. اوس به موږ دې کې پیاز واچو او بیا به یې لږ ساعت له فرای کړو. پیاز موږ تیلو کې واچول نو چې پیاز فرای شي د دې کلر لږ شان ګولډن شي نو بیا به موږ دا په دغه روجو کې واچو. پیاز زموږ ګولډن شولو. زموږ آنین ریډ آنین و نو هغې د وجې نه کلر ډېر زیات تور ښکاري خو اصل کې دا ګولډن دی. اوس به دا موږ ښې طریقې سره مکس کړو او ستاسو وړاندې به اوس موږ دا ورجلې یا بیګمې روجې ډش آوټ کړو. اوس به موږ دې سره
کورني غوړي کېدو. که تاسو غواړئ تاسو ماست سره هم خوړلی شئ او دې نه علاوه ملۍ سره هم دا خوړلی شئ. نو زه هیله ساتم چې ستاسو به زما نننۍ د ورجلې یا چوکان یا د بیګمې روجو دا ویډیو ډېره زیاته خوښه شوې وي او دې له لایک ورکړئ، زموږ چینل سبسکرایب کړئ او خپلو ملګرو سره شیر کړئ.